بخیر راغلی او هرکلی په کمپیوټر ورلد کې زه محمد ادریس او نن به موږ د مایکروسافټ ورډ 12 نمبر ټیټوریل جوړو او په دې ټیټوریل کې به موږ ډسکس کوو فایند ریپلیس اینڈ سلیکټ ازو خپل کلاس طرف ته لیکو از ایکوال ټو RAND رین بریکټ سٹارټ بریکټ کلوز انټر دې کې موږ څه ټکي سرچ کوو کنټرول F ته موږ راځو کنټرول F پریس کوو موږ سره نیویګیشن آن شي په دې کې موږ څه ټکي لکه فار ایگزامپل زه پکې 2 سرچ کوم TO به په کیبورډ کې ولیکم موږ سره ته 2 1 سلیکټ کړه خو په دې کې که تاسو خیال وکړئ زه لږ زوم کوم کنټرول سره دې د بټن نم 2 راغستی دی د سټاپ نیم 2 راغستی دی مونږ چې کله بیا ایډوانس پوینټ کوو نو دا به مونږ کلوز کو را به شو پوینټ ته پوینټ کې ایډوانس پوینټ ته دې کې به راشو مور ته او دې له به ورکو پوینټ هول ورډ آنلی ما سره چې کوم 2 صرف ځان نه دی هغه ماته هایلایټ کا دلته به راشم زه به ووایم هایلایټ آل زموږ سره چې کوم کې 2 ځان نه راغلي هغې زموږ سره څه کړو هایلایټ کړو بیا زه راځم دا کلیر کومه کلیر هایلایټ زه ورته وایم ساوند لایک انګلیش کوم چې دی سره په انګلیش کې یو شان آواز ورکوي دا ماته هایلایټ کا ریډ اینډ هایلایټ نو دا زموږ سره هایلایټ شو نو که تاسو ته زه لږ دا زوم کوم کنټرول په کیبورډ کې پریس کوم او سکرولر سره زه دا زوم کوم دا 2 او دا 2 په انګلیش کې سیم ساوند ورکوي یعنی یو شان آواز ورکوي نو ځکه دا موږ ته هایلایټ کو بیا راځو پوینټ ته ساري بیا راځو مونږه ایډوانس پوینټ وشو ایډوانس پوینټ سره زموږ سره راځي دلته ریپلیس خواته ورسره ریپلیس هم دی که تاسو دلته ریپلیس ته راځئ او که دلته ریپلیس ته راځئ فار ایگزامپل زه راځم چې زه د 2 په ځای دی ریپلیس کوم THED اول به زه دا ټکي څه کوم پوینټ کوم پوینټ نیکسټ زموږ سره دا 2 دی خو چې ته دې 2 په ځای دغه دی ریپلیس کول غواړې نو ریپلیس به ووایې زموږ سره دغه 2 په ځای دی ریپلیس شو نیکسټ پوینټ زموږ سره دا شو یاره زه هم زه دې په ځای ریپلیس کول نه غواړم نیکسټ پوینټ دا یې ښودو زه دلته ریپلیس کولو او که تاسو نه چې ما سره څومره هم 2 دي د هغې په ځای غونډ دی ریپلیس شي نو زه به څه ووایم ریپلیس آل به ووایم نو زموږ سره غونډ چې کوم په دې کې په 9 ځګینو کې کم 9 ورډ چې زموږ سره 2 هغه دې ته ریپلیسمنټ شو دا زموږ سره ریپلیس دا بیا کلوز کوو بیا پسې موږ نیکسټ راځو سلیکټ ته په دې زه سلیکټ نه مخکې راځم دلته انزرټ ته او د انزرټ نه زه یو شیپ رالم فار ایگزامپل ما دا شیپ پک کو او په دې مې سلیکشن واخیسته دا شیپ مې جوړ کو اوس زه راځم ہوم ته او په دې سلیکشن رالم نو زموږ سره ټکس هم سلیکټ کیږي او شیپ هم سلیکټ کیږي زه راځم چې زما سره صرف شیپ سلیکټ کیږي او ټکس تر سره نه سلیکټ کیږي نو زه به راشم سلیکټ ته سلیکټ ابجیکټ به ووایم او په دې چې زه اوس سلیکشن رالم زما سره نه صرف شیپ سلیکټ شو ټکس سره سلیکټ نه شو خو چېرې موږ چې زموږ سره دوان سلیکټ کیږي نو موږ به سلیکټ آل ته واړو او په دې به سلیکشن وال نو زموږ سره شیپ هم سلیکټ شو او ټکس هم سلیکټ شو دا شیپ به ترې ډیلیټ کو په کیبورډ کې به ډیلیټ بټن پریس کو دا به ترې ډیلیټ شي نیکسټ بس زموږ سره راځي سلیکټ ټکس وذ سیملر فارمیټ لکه فار ایگزامپل دې له ما یو فارمیټ ورکو دا یو فارمیټ پرنټر په مدد سره مې دا دلته کلیک کو او دې له مې هم دا فارمیټ ورکو او اوس دې کې زه دلته ولاړ یم دې کې زما کرسر بلینکینګ کوي او زه دې له ورځم زه ورته وایم چې سلیکټ ټکس وذ سیملر فارمیټ نو دا دواړه په یو شان فارمیټ کې هغې زموږ سره سلیکټ کړه بیا پسې زموږ سره راځي نیکسټ سلیکشن پین سلیکشن پین زموږ سره وروسته په ډیټیل هم را روان دي خو دلته موږ تاسو ته لږ شو کوم چې سلیکشن پین څه کار کوي فار ایگزامپل دا شیپ ما جوړ کو زه رالم د ډرا نه ما یو بل شیپ جوړ کو د دیس کې زه دا شیپ هډن کول غواړم زه به راشم ہوم ته په ہوم کې سلیکټ ته سلیکشن پین ته چې کوم یو زه هډن کول غواړم په دې هایډ به کلیک وکړم موږ سره به هډن شي نه چې کوم یو نه هډن کول غواړم هغه نه هډن کېږي چې کوم یو هډن کول غواړم هډن کېږي که زه هم چې شو هایډ آل نو غونډ سره هډن شي او که زه ورته وایم چې شو آل نو موږ سره غونډ شو شي د کمپیوټر ورلد د طرف نه زموږ سره د مایکروسافټ ورلد دا 12 نمبر ټیټوریل په نیکسټ ټیټوریل کې به انشاءالله موږ انزرټ ټیب ته ځو